یا دا مسلمان دا پکار دی کوشش دی کئی ضروری اشیاء دا ټول ضروری شی دا جبا دا دا خپل جبا نه دا چې قابو نه شي ګنه ټول لغړ ضروری شی دی آلې ضرر دا ټول نقصانات جر لدا او دا ټول ضررونو بنیاد دی انسانانو ته چې څومره تکلیف ملاویږي په دې جبا ملاویږي بس لګیا بھائی سب وای سبق خام خا اور حال دار چ مومن مسلمان دے بہت شکریہ ادا کی حدیث کراضی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ فرمائے کل سلامہ من الناس علیہ صدقت و انسان استا درے سوش پیت جوڑوں دی صحیح مسلم حدیث کی درے سوش پیت جوڑوں دی انسان دی اور باہر جوڑ بانی خیرات کو لازمی دی ذکر دا جوڑوں نے ادھر پار زندگی ہو ذریعہ دا دے چکا تکی گی پٹ تکی گی گرزی را گرزی دا جوڑوں نے دا یوگل سر لگے دلی دی دے برابر دے کل یوم تتلو فی شمس ہر اور کہ کرے انسان میں نور راخی جی انہوں نے دے درے سو شپے تو جوڑوں دا پارا قدم انی لازم دی جی صدقہ ہوئے کی نفاق صدقو کی اتعادلو بین الاسنین صدقۃ نہ دو کسان میں کہ سڑے جوڑ لاولی دا صدقہ دا دا ہڈے گران کار دے تے چا بہ مینس کہ جوڑ راو سڑے مشکل کار دے سو خلق جوڑ نہیں دا معافی جذبہ نشتے چا کی دا معافی جذبہ نشتے او پے ایماندارو کی تیرشی صحابہ و تابعینو کی دا معافی جذبہ وا معافی دا ہوئی صفت ہو یہ بھلے معاف کون اور جی کلب چان سوچو انسانان ہو کمزوری ہو مخلوقات ہو پیغمبران نو معصوم نو ہو جی کلب داوئی نہ سوچو معمولی گندی یہ دم بتافلی غلطی احساس ہو چل کا مانا غلطی ہو شو اور بل میں جی کلا غور گئے اگر تو یو دم احساس ہو شو چہرہ دے سر احساس پیدا شوئے دے مال دا پکار دے سیدھو معافی ہو کم دا منتوں زارے پکی نوے چی منتوں زارے گئے عمر فاروق رضی اللہ عنہ عمار رضی اللہ عنہ تے اوزل غصہ شو بس خبر نو عمار رضی اللہ عنہ چی دے غصہ شو بس آگا تی رو روان شو اس تپا جڑا شو دا آگے وجہ داوئے چیر دا بازی انسانان دا سی چی داوئے طول زندگی پر انتحاناتو کی تیرے شوئے بس آگو ایسی آغاز رہے داسی ڈک پکی نو عمار رضی اللہ عنہ ڈک پکو اور در ڈک پک زکو جی آغا دیر سختی پاتی ری شوید دیر سختی دا آغا مخیط جی دا آغا مور پلار دا آغا رور پا کمی بیدردی سر آغا شیدان شیو پا کمی طریقہ شیدان شیو خلق و تحران او عمار رضی اللہ عنہ سوال لسو کالو ما شم دے اسلام قبل کردے آغا سر مشرکانو کم تکلیفونا سے برداشت کری زکا جنگ خندق کی نبی علیہ السلام آمد کریں گی چکن مسجد نبی جوڑے دو خلق یہ یو خخت راوڑا د خٹی نے جوڑی شوی کچا خختی او عمار رضی اللہ عنہ دو راوڑی نو ټول د گرد نہ او د خاور نہ دا مخ دا گیرا او د هر سے ڈک شیو ان نبی علیہ السلام چکل دی وری دو چ دو خختی راوڑی چې دا خختی کی خو درین بس راونیو دا گیرا میرا دا هر سے ولا پاکړه نبی علیہ السلام ابیا اور تو ایتہ پتہ را چتا خو دل دی گرز خختی راوڑی او دیوان نه جوړے او تا په ابا گی چې کومه قتل کې شهید کېږي و ناغه بشیر چې بجنګی جمل کې د حضرت علی رضی اللہ عنہ طرف نه و هغه طرف حضرت معاویه او دی طرف حضرت علی او دی علی پر اخر جو هغه مر رضی اللہ عنہ چې حضرت عمر ته غصه شو او چې کله غصه شو په جڑا شو او سیدھا راغ جماعت تو نبی علیہ السلام خواہ تکے نہ سکھو نبی علیہ السلام تو دیسے نہیں ہوئے چیزے چاہ ماد حضرت عمر قار شو یا سیا سا بس آج دین آستے ہو خپن آستے چی کلا حضرت عمر وقت اللہ چاہ پیر چاہ عمار خونش ترے یو دا مصر احساس ہو جاتا جاتے ہو کو تو بلی قار شو ہوتا نو دا آغاز اگین رامن لکھل جماعت تر آگے نبی علیہ السلام دا آغاز خیال حضرت عمر چی نبی علیہ السلام تلی خبر کری اولیاء رسول اللہ دا عمار چی مانا غلطی ہو شو دے دا قار شو وہ دے مانے معاف کئی آغا ذر را پاسی تا مانے سوی دی زو خستا پا خبرو نیم خبر شوی آسی بیز رڈا کو نا پا آغی پا جڑا شوی تا مانے سنی دی بیدی تا خو معاف یعنی دا ایمان دارو
هغه ایماندار ته الله تعالی حکم راولے گو لقب راولے گو رضی اللہ عنہ و رضوان چې تاسو نه الله خوشاله دی بس او تاسو د الله نه خوشاله شي دا صفته هغوی له بدی نه دی ورکړی چې تش په دې نوم چې دوی صحابه صحابي ډېر لوچت نوم دی لیکن صحابیت سره هغوی ټول انسانیت په ځان کې راوستی و ټول انسانیت